خوين دي لنا چه سيكيا خرسائي مش چابن دي نوم نجدائي پا هر قوم شاي داغا يغشتا دا مراز چاشه وي ديريو چاشه وي کامي بسم الله الرحمن الرحيم قدر من زي حافظ نصيب شراز بنو ميديا نتو سارا مخاطب يام امير همشا دا کوشش ہوئی چه چرا دا سه اهم مسالائي چه پا ايغي شه خلق دير غلطيجي و پا تا نيو تا دي ايغي مير معلومات کا يخبل کوشش کا يو خلق تا اما مساله واضح ای نن سبو دایوا کیسه ډیر زیرو خوستره چې د خوین دلینا خلق خرسای نو دغه حواله سره میر مولانا فضل حدیث صاحب سره پښتنه کوي تو سه ودای په پیږي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو مولوی صاحب امیر دغه سوال ده چې دغه خوین دلینا چې سیک یا خرسای میش چپ نه نوم نش دی په هر قوم شه داغا یغشتا دا مراز چاشه وی ډیریو چاشه وی کامی ایس دغه د پورا جی دی سه واسه د سمن ګړ دلیلینا نیولې د خپل زون د پورا زنه حل کوي چې دا میش چې دا خیر لیر کی ما خرسای دا داغا باندې میش دیتا سامان کای میش سخ خپل اخوری نه دغه پیسې میش دیتا لګای زنه حل جی داغا وی چې دا همیشه دیول حکمار وخلی او حکمار خو چې پرریات سے جایز دا نو هغه د حکمر چې کیم دا هغه به دو مشترک کې میر هغه پیسې او ته ولاګي او ځنه حلق جی دا هغه یې پېښ کای چې دا میز دې پر په غیر دا چې به میش چاته دغه سه ورکی به میش ته پر هغه حلق میش ته په غیر روکای دغه حواله سره شریعت جی سوی محمد هو نو صلی الله رسول الکریم دا هټه را خبره دو اروی دین کې او کتین کې دا خبره مونږه ځل مخ شه هم افس سے پښتنه کړی وا او بے پمان سے وقت ہو تو دیرو نگائی واجز سرا ہمیشہ دا فکر وی چ خلق تا دینی معلومات اور سے جی حلول او دے حرام میں پتہ خلق تا اولا گی جی جیز نہ جیز خلق تا پتہ اولا گی جی زکا چ میر مسلمانی دے مسلمانی ہے کلا دا چ دو منا دا میں غوڑے تا چ اولا دا لہذا میر اسلام بن دے تک کولے کوشش کئی کافر کا دا سے اوکو چسی اوکھڑل اسی اوچھل سی اوکڑل سی نو اوکڑلا ہو کافر دے مینو تو سے ہو من دے ہوڑر گٹ نوم دے مسلمانی پریتا لہذا ہر آگا چاروے کئی چا لر نہ پروزی کیری چ پکیما ناراضا کیری یا چاروے نہ کئی دے گے نہ وادا خبر آ دو فکہائے کے نام فرمائی چے دے ازود بندہ کا نروی او کا شزائی دے گے ہر سول چی دی دا ناجائز دی دا حرام دی زکا چے چاتا چت یشائی ویر کوے آوے کم از کم ملیک جوڑا وے تو پیسے اون اوکھلے وہ ازود بندہ کشدہ بھی ہو کا سڑائی بھی لیکن میرو تو سے الحمد للہ ازود ہی کنا دم دم مملوک نشی جوڑے دائی لیکن سرانگے چی چینی وہ گوڑی آڑے وہ زید میرو تو سے پہ ملک سے روشی ازود بندہ دا دے چا پہ ملک سے نشیر تلائی لہٰذا چی نشیر تلائی دے ازود بندہ خرسول کا نروی ہو کا شزائی دے گے خرسول چی دی دا نجائز دی بالکل حرام دی صریح حرام دی اس شک و شبہ نشتا پشے بلکہ یورے ویت سے مداغا قتل چے کیم سڑائی چے دا نمونا چار کئی چے دے ازود بندہ پیسے وہ خلی واغا بے استعمالائی نو دے دنگل مس چے دادا پا سر بندے پوس نچی گے جی نو میرو تو سے بے زونی ناستری یا علمان جینا و دا سینہ وے کئی وامے پا مانش قبل جینا لہذا دا شک و شک شبہ نشتا چے دا شای حرام دا چے سیک یا پداش ملوث وی کم کو مخالقہ پداش ملوث دیا دخ پلزونی نہ بچ کو پوتش لے دا خبر چے دا فیس سیب کی میں اکڑ لے چے زنا خالق یہ چیار ادا مشتا پہ غیر دا نو تا خویس خبر نہ دو بلا برز بے تو تا پہ اسلام پہ سیک پہ غیر دیر کہ جن تو مسلمان ویلے بے تو مسلمان ہی پریش دے بلا برز بے تو تا سیک پل منز پہ رے پہ غیر دیر کو چیار تو ڈیر بعد لی چھ دیمرا کے متی سڑائیے پرسنالٹی سڑائیے وہ تو سجدہ لگا اولیے دو او پدا خورے سے او پدا خاٹے سے تو سجدا کاوے بیو تو دیدے وجہ نال مس پرش داوے یا وے رجا پرش داوے یا وے زکوت پرش داوے چدا غلامی دو داز نہ کاں دا خوسے س دلیل نہ دا دا زے دے مو یہ مقتدی دا دا دے میرن شاہ دے سی میں دا بیا ورے ز گپ میں لگو دو چے دے بچی رشتہ میں وا نو وے چے دا سے میں ورکڑا وے چے اوتیل میں چے زگور کنا چے مو خلق تے غم شو دین او بوسی کنا میں او بوسی نو دا اس خبرہ نو دو چے دا میج دے پورا پہ غیر دا نو دا خبرہ ماننا او بسا دا سے دلیل نہ دا دے گے سرا دا دوما خبرہ فیس سے بکڑا چھ دا وی دی دا دلیل پیش کئی چیارا دا میر ماہر و خست و ماہر و خستل چی دی دا جائز دی او دو بے مشتا بیا ہی باکو
نو دا آسے میرا سترگا پا گوتے پٹاول دی بھائی مہر ٹھیک تو خوستائی سے ہمانے آئے تو حق تا چی تیے وخلے مہر ہو دیتا دیکھ پلے بزئے دیکھ پلے شرم پا عواز سے ملا ویجی چی دیکھ پل عزت ناموس دخ ساڑی تا حوالے کو ویغ دیتا مہر ویرک نو عزت دیو تا حوالے کرا دا پیسے تو خوستلے لہذا دا س دلیل ندا چی مہر داو بے مہر چی کما دو دے متر ہی باک دا سے خبرے دی پوتیش لا دا بلا خبرہ چی یارا دا پیسے میر وخلی بے دا میر بیا بچی تلا گئی نو دا خبرہ شلش کی دا زدہ کیے کچیرے رشتیا دا سے وادا چی دا پیسے کی میں وخست لیش لے دے سڑی دے کرنا او بے ایغین آباد آغا دیتا اولا گے جی بے دے دغی گنجائش تا دا خو آغا مناسب پیسے دا سے نا چا جیز آمڑیے تا پا پکر دا و دل پشپیر وولا کا بندی تا دتا پی وشپیر وولا کا ری پیے دے انو خست لے چی پدا میرسا مانو تا کئی دا خو سکیسا نئی کنا چی سبو تا پا مڑیے سارا شاخ ہوئی و پا کیر شای دش پیر وولے کے سامانوی و نا دا ذہن و خلی چی توی من شپیر وولا کا ٹولے دیتا لگا وے من دا تسای اتا کا وے ای کیر مخ خو پدا شای بندے زیو تیزیا نو بہار حال دم را مناسب پیسے لاک یا دعا یا یہ نیم کا وخست لے شی و بے یقیناً او تویا لگے دے بے دا حدیث نا ثابت تی زکا چھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھ کلا فاطمہ صاحب علی صاحب تویر کولا بے دا علی صاحب سرشایو اتے چھ دا خرس کا و ایغن آباد دا سے اوکا چھ پدا بندے کیر مخو تا اوکا خو چونکہ دے علی صاحب خو سیک وینا پا میلا کنا دا غا نبی علیہ السلام دے دا عرضو لہذا پیسے روڑلے او دتے حوالے کڑے چو جدا انسی ہے بے موتا کیر سامان پوخ لیے بے غا نبی علیہ السلام تا حوالے کڑی دی او بے دے کیر سامان چی دا پکڑا دا نو دا دیما خبرا چی دا در ایما فیسے بکڑلا چی زنا خلق دا وی جی منہ مش پا دا سامانو تا کئی کچی رے یاکی نی دا سے وی چی سامانو تا پکائی خو آغا مناسب پیسے چا موتا ہوئے چی لاک یہ نیم دیرے نہ دیرے خود وعدہ ہی پدا بندے دائی نے بے فریج آ کے جی ایسی آ کے جی کیر مقصہ منا پکے جی نو دے مرا پیرے ہوئے گنجائش ہوئی پدا نہ زیوتے استمو دے جماعت خادم دا دیرے دے اٹانک آستے دین کا داجز نو ایغ بچی تا فضل دا لگیا دا علم کئی شپیر دی کا پینز زمنی دی صرف صرف دائی لگیا دا چمو جماعت سے دا 12,000 روپی ازم یاشت ورکاؤں نیرا عجیز اس آمدن نشتا دا زمن یہ ٹول سبق ہوئی سیک سکول و سیک تے جماعت دغ زئی تے اس چی کیما دو کوش دا اکڑا چی دو پا پینزلا کا دو کا پوولا کا ری پیے بندے دو اس ویدہ دائی دی کیما نر پیرا کائی تو نا پیر ہو دے مو نا پیر تو نا پیر دے مو نا پیر عجیز دا لگیا دا اس دا خوص شزا نو دو لہذا دے دے واجینا زک سوال کاؤں درخواست کاؤں چی دا شای ختم کیے دغی سارا رشتے ونے کہینا چی دیا گا گرونے جی دیر خلق وی دا غاسے شرے جی شزونے وی دا غاسے شرے جی سڑی وی دا غاسے شرے جی لہذا دغی سارا نے کہینا چی دیا گا مینگا شل نو دا شای پریش دائیے شریعت تا غوڑا کشش دائیے دا نیرا دالی دیر خبری چی دی دغی نیچ تینا بکیے و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین.